او بجاوی مونږه څنګه وکړه او څنګه راته پاتې ده. الله ته د دې هر څه علم دی او مونږ او تاسو ته د خپل عمل علم دی. او ما یو عرض کړو چې جناب سید المرسلین صلی الله علیه وسلم د جبریل په دعا باندې امین وای او جبریل وای چې په چا د رمضان میاشت راغله او فاغی کې ځان په الله باندې ونه بخلو نو دې هلاک شي. زما عزیزانو ډېر د سوچ او د فکر او ډېر د توجه خبره ده چې آیا په رمضان المبارک کې مونږ هغه سې اوامرو باندې عمل کړی دی، هغه سې نواهیو نه مو ځان بچ کړی دی چې کوم نه الله څنګه ارشاد فرمایلی دی؟ آیا د رمضان المبارک چې کوم څیزونه پکې ممنوع دي آیا مونږ د هغې نه ځان منع کړی دی؟ آیا چې د کومو څیزونو مخکې راشه نه دروسي کومو څیزونو پکې اجازت دی؟ آیا هغه څیزونه مونږ د رمضان المبارک هغه خیال ساتلی دی؟ لس ورځې اخیری پاتې شوې او عزیزانو که زه صرف دا ووایم چې یو بنده د ګناه نه ځان بچ کوي، په بني اسرائیلو کې یو سړی و، هغه یو کس نه تپوس کوي بل نه تپوس کوي چې ما یو کم سل قتلونه کړي دي ما به الله معاف کړي؟ د الله یو بنده ورته وایي چې او د الله د معافۍ کسوټي چې دا هغه ډېره لویه ده، معاف کوی کوي په دې حالت کې مو الله تا معاف کوي، خو که په صحیح صدق سره توبه دې الله ته وکړه. لیکن توبې کولو دپاره هغه ماحول پرېښودل لازمي دي په کوم کې چې انسان ګناهونه کوي. او نن ورځ باندې چې نن د رمضان المبارک شلمه ورځ ده، د رمضان المبارک شلم تاریخ دی، نن هغه موقع زموږ مخې ته پرته ده چې کومه موقع باندې مونږ د ځان ډېر حفاظت کولی شو. هغه دا دی چې زموږ د دنیا دا ماحول چې څومره دی په دې کې مونږ ته د ګناه مواقع ملاوېږي. اوس د ګناه د مواقعو نه بچ کېدو دپاره طریقه دا ده چې مونږ دا ماحول پرېږدو، څنګه پرېږدو؟ زموږ اوس هغه وخت نه دی چې مونږ وایو چې مونږ به مدرسه کې داخله واخلو، مونږ به قرآن او حدیث چالو کړو، مونږ به قرآن یادول شروع کړو، مونږ به حدیث ویل شروع کړو. کم از کم لکه داسې قرباني ورکولی شو چې په هغې باندې مونږ الله ته نږدې شو. نو نن ورځ مونږ ته داسې یو موقع ده چې مونږ د جومات ماحول ته ځان رادننه کولی شو، او چې لس ورځې مونږ ځان د جومات په ماحول کې داسې وساته چې د هر څه نه پرهیز وي، نو په دغه لس ورځو کې به الله زمونږ د ذهن او زمونږ د دماغ او زمونږ د زړه دا زاویه بالکل بدله کړي. د هر سړي دغه طاقت شته چې ماښام نه خپل جومات ته ورشي او بس په جومات کې یو کپړه پرده ځان نه تاو کړي او الله ته وایي چې الله ستا د محبوب د فرمان مطابق، ستا د محبوب د طریقې مطابق الله نن زه بالکل تا سره یوازې کېدل غواړم، تا ته متوجه کېدل غواړم، د دنیا د خلکو نه مې ځان ته پرده واچوله او الله زستا عبادت کې هغه ځای ته تلل غواړم چې زه د ګناهونو نه الله بالکل لرې شم او دا ګناهونه زما نه په بل طرف باندې شي او زه یو نیکی طرف ته روان شم.
تاخیری عشرہ کی اعتکاف زمون دے پیغمبر داسی او مسنون عمل کھولے دے چی بدی کی خود با خود بندہ دا معقول نوزی شیطان تے تڑلی شوے دے نفس بدی کی او تڑلی شی جماعت کی او گٹ کی کینی شریعت مقدسے چلم دے رسان کھولے دے چی کدے غریب دے اعتکاف تا کیناستون کی دو قسم خلق کیناستے شی او مالدار کیناستے شی او غریب کیناستے شی مالدار کیناست خدا ارسن ودے مکمل پردو کی خبر ختم بس جماعت کیناستے دا اللہ عبادت تیزان متوجہ کردے دے غریب کیناستون و شریعت دا اجازت امور کردے دے چی دا غریب پا اعتکاف کیناستی نو ام خپل سا کاروبار چی دے دوی اگر دے کولی شیخ و چکم دے کاروبار سامان دے اگر با جماعت تنرہ دنگا کئی